یو مازدیګر د ژمي سړه ورځ وه، اسمان کې سپوږمۍ راختلې وه او کوچني هلک زړه یې نیولی و. نیل نومي ماشوم چې امریکا یو کلیواله سیمه کې اوسېده، د خپل پلار سره بهر ولاړ. اسمان خواته یې وکتل او ویې ویل: ابا، دا سپینه دایره د څه شي ده او ولې دومره روښانه ده؟ پلار یې موسکی شو، ویې ویل: زویه، دا سپوږمۍ ده، دا زموږ د شپې ملګرې ده. ځینې خلک وایي چې هلته څوک نشته، خو زه باور لرم چې ته یوه ورځ به هلته لاړ شې. له هماغې ورځې د نیل زړه کې اور بل شو. هغه نور یوازې یو ماشوم نه و، هغه بلکې یو خوب هم درلوده. کله چې نور ماشومان لوبو ته تلل، نیل به کتابونه لوستل او انځورونه به یې کښل. د راکټونو ماډلونه به یې جوړول او تل به یې ویل: زه یوه ورځ سپوږمۍ ته ځم. کله چې د امریکا فضایي ادارې ناسا اعلان وکړ چې دوی غواړي انسان سپوږمۍ ته واستوي، نیل خپل ځان چمتو کړ. ډېر سخت امتحانونه، تمرینونه او خطرناک ازموینې تېرې کړې. ډېر خلک ناکام شول، خو هغه لاړ ځکه چې د نیل خوب ژمن و. په 14 جولای 1969 راکټ پورته شو، راکټ چې اپولو 11 نومېده. دنیا تر ټولو اولنی راکټ همدا و. دنیا ټوله حیرانه وه. خلک تلویزیون ته ناست ول، ماشومان، زاړه، ښځې، نارینه، هر څوک د یوې معجزې انتظار کاوه. او بالاخره 3 ورځې وروسته یوه تاریخي شیبه راورسېده. 20 جولای 1969 کې نیل ارمسټرانګ د انسانیت تاریخ کې لومړنی کس شو چې سپوږمۍ ته ووت. کله چې یې پښه پر سپوږمۍ کېښوده، داسې الفاظ یې وویل: د نړۍ تاریخ بدل شو. دا یو کوچنی قدم دی انسان لپاره، خو یو لوی ګام دی د بشریت لپاره.